وروسته هغه چې په لویه جرګه کې د طالبانو د وروستیو 400 زندانیانو د خوشي کېدو پریکړه هم وسوه، او ولسمشر غني نن د دې 400 زندانیانو د خوشي کېدو حکم هم صادر کړ. ورسره جوخت په هیواد کې د تاوتریخوالي کچه هم لوړه شوې. په غزنی کې موټر بم چاودنه شوې، او دغه تر څنګ په کندهار کې هم دوه د ماین چاودنې شوې، په کابل کې هم د ماین چاودنې شوې، او دغه تر څنګ په ځینو نور ولایتونو کې هم د نامنیو او د نښتو راپورونه ورکړل شوي دي. دا چې ولې د لوی جرګې له پریکړې نه وروسته دا ډول بریدونه کیږي او څه پیغام درلودی سي، په داسې حال کې چې د ډېریو مسؤلیت هم تر اوسه پورې چا پر غاړه نه دی اخیستی، نن په دې خپرونه کې بحث باندې کوو. سلامونه ونی کې قدرمندونکو، زه عصمت ترک یم. په دې خپرونه کې راسره ښاغلی عبدالحق فقیرزاده د پکتیکا د ځوان خوځښت ټولنې مشر او سیاسي فعال راسره سره په دې تړاو بحث کوو، او دغه تر څنګ ستاسو نظریات هم راسره. فقیرزاده صاحب، که بحث له دې ځای نه پیل کړو، دا ډول بریدونه په داسې حال کې چې د طالبانو وروستي 400 زندانیانو د خوشي کېدو پریکړه هم شوې، څه معنی لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په سر کې د ژوندون تلویزیون قدرمنو لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه کې هیله احترامات وړاندې کوم. رابو شوستا سوال ته، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، د لومړۍ ورځې نه راپدې خو افغان حکومت د سولې د راوستلو لپاره بار بار هڅې کړې دي، غوښتنې کړې دي، چې اوس تاسو ولیدل چې کله د امریکانو سره توافق وسو، د هغه توافق په اساس باندې د 5000 د زندانیانو د خوشي کولو موضوع راغله. نږدې افغان حکومت 4600 کسان خلاص کړل. ولې 400 زندانیان چې تاسو یادونه وکړله دغه شمېر پاتې و؟ افغان حکومت د دې دپاره لویه جرګه هم راغوښتله، دا چې د جرګې فیصله هم وکړله چې دا باید خوشي سي. ولې مهمه چې تاسو یادونه وکړله؟ په هیواد کې جګړه ده، یعنی تاسو اوس وګورئ تقریبا په شپږو اوو ولایتونو کې عملا هلته جګړې روانې دي، مین چاودنې روانې دي. نن په کابل پنځمه حوزه کې همدارنګه کمپنۍ سیمه کې چاودنې وشولې، دوه نفر هلته شهیدان شوي دي. همدارنګه پکتیکا ولایت، ارګون، برمل او دغه راز په خیرکوټ کې هلته جګړې شوي دي. د معلوماتو په اساس باندې تقریبا 15 کسان هلته طالبان وژل شوي او 15 نور ټپیان شوي دي. په نورو سیمو کې، غزنی تاسو لیدلی دي په راپورونو کې چې جګړو زور اخیستی دلته، همدارنګه د بغلان سمنګان لوی لارې تړل شوي دي وخت نا وخت هلته جګړې. دا ټول هغه څه دي چې موږ ناهیلي کوي. یو ځلې موږ وایو چې راځئ د سولې مذاکرات پیل کوو، د سولې خبرو ته مخکې ورځو، موږ سوله غواړو، دواړه خواوې دا ادا کوي، بیا وروسته جګړې ته زور ورکوي. نو اوس موږ نه پوهېږو، ولسونه حیران پاتې دي چې آیا رښتیا هم موږ سوله غواړو که نه. جګړه نور هم ګرم او توده ساتو. خو دا جګړه څوک کوي ستاسو په نظر؟ دا بریدونه آیا طالبان یې کوي؟ که طالبان کوي، ولې کوي؟ په داسې حال کې چې د دوی وروستي هغه زندانیان چې د دوی افغان حکومت ته وروستی ټارګېټ و، هغه هم خوشي کیږي. بلې، په افغانستان کې د چارواکو په وینا باندې نږدې 20 ورانکاري ډلې فعالیتونه کوي، چې په دغو کې طالبان، داعش او نور مختلفې ډلې راځي. نو تاسو ته بهتره معلومه ده چې دلته اکثره بریدونه شوي دي او چاودنې شوي دي، مسؤلیت یې داعش او طالبان اخیستی ده. نو دا روان بریدونه هم چې شوي دي، تاسو ګورئ دغه د جلال آباد د زندان له پېښې نه خبر یاستئ، زیات شمېر زندانان هم خوشي سول، مسؤلیت یې داعش ډلې په غاړه باندې واخیستی، ګڼ شمېر کسان پکې وژل سول. نو طبعا دغه کارونه هغه ډلې کوي چې ستاسو په نظر نورې ډلې کوي. ولې کله چې اوربند کېږي، هغه د اوربند او یا د تاوتریخوالي د کمښت په ورځو شپو کې هېڅ برید نه کېږي، نو په هغه ورځ دا نورې ډلې چېرته وي؟ بلکل، اساسي مسله دلته دا ده چې کلم چې د سولې مسله رامخته شوې ده، یا هم د افغانانو سره د روغې جوړې مسله رامنځته شوې ده، په یو نه یو باندې خارجي هیوادونو د موږ د نږدې همسایګان دوی هڅه کړې ده چې دلته داسې یو فعالیت ترسره کړي چې هغه پروسې مخه ونیول سي. دلته د سولې خبرې شروع سولې، په ورته مهال په ځینو سیمو کې چاودنې بریدونه شروع سول. دا که په طالبان مسؤلیت مني یا نه مني، یا هم داعش ډلې، خو دا بریدونه وشول. موږ خپل افغانان بېچارګان له لاسه پکې ورکړل، د موږ ورونه، د موږ خویندې، زمونږ بچیان پکې شهیدان سول. عملا په جګړه کې هره ورځ موږ قرباني ورکوو. نو د موږ همسایه هیوادونه مشخصا کله چې افغانان دومره یو لوی قیمت ورکوي، یعنی 5000 زندانیان خلاصوي،
ډیرو مواردو کې انعطاف ته حاضر وي، د دې لپاره حاضر دي چې په هیواد کې روانه اوږده جګړه ودرېږي. نو کله چې نور ډلې وي عملا په صحنه کې یا نور استخباراتي کړۍ د دې توانایي ولري چې بغیر له طالبان نه هم دوی په لوړه کچه باندې بریدونه ترسره کړي او تاوتریخوالي کچه لوړه وساتي، پس همدا د سولې بهیر موږ پر کوم لوري بیایا دا جګړه ختمولی شي؟ جناب تراک صاحب، تر هغو چې دلته افغان حکومت او خپل ولسونه لاس په کار نسی، زه فکر نه کوم چې جګړه دلته پای ته ورسیږي. موږ ولیدل چې په بیلابیلو ځایونو کې د دوو خلکو سره خبرې وسولې، دوی نه دې ته تشویق کړل چې راځئ تاسې د سولې په خبره کې برخه واخلئ، ونډه واخلئ، خو ولې زړه یې ښه نه کړل. د ما په اند باندې چې دا هڅې دا فعالیتونه به هغه وخت ښه نتیجه او پایله ورکوي چې ولسونه غواړي، لکه څنګه چې اوس افغان ولسونه تر ډېره بریده پورې راپورته شوي دي او تاسې ولیدل تېره ورځ لویه جرګه هم دایره سوله، نو تر یو بریده پورې به اوس دغه فایل نتیجه ورکوي. خو یو شی ډېر مهمه ده، موږ به نه امریکې ته کینو چې امریکا به موږ ته سوله راوړي، موږ به نه افغان حکومت ته ډېر راکینو چې مثلا دوی د ولس باید پورته شي. نور ولس ساس خبر یادونه وکړه چې ولس باید هڅې وکړي، ولس باید راپورت شي او سي سره منسجم شي. یعنې تر یو بریده په دې وروستیو کې تاسو د لویې جرګې یادونه وکړه چې دا د ولس د انسجام او د راټولېدو او د سولې لپاره د هڅو یو ښه بېلګه ده. یعنې د ولس دا هڅې څومره شعوري دي، څومره ډاډمن یاستئ چې دا هڅې پر ځای دي او ګټورې دي؟ جناب تراک صاحب، ولس تل خپل مسؤلیت تر یو بریده پرې اخ کړی ده، خو چې ډېر مسؤلیت چې اوس په دې اساس وخت کې ده، نو په دغه وخت کې دوی باید دا وکړي. دا ډول حرکتونه فعالیتونه ډېر مؤثره تمامېدلی شي. ګورئ، موږ د هلمند د ځوانانو حرکتونه ولیدل د سولې برخه کې، داسې په نورو ولایتونو کې پرلتونه پیل شول. دا د هغو حرکتونو پایله وله چې طالبان نن دا د حاضر دي. دوی وایي چې موږ بین الافغاني مذاکرات هم دا حاضر شوي او د دوی غزندنان هم غدي خوش شوي دي. دا کا د نور لخوان هم فشار وای پی په دوی باندې موږ په یو فشار وای دي چک نسته. موږ دی ولس هغه ډیر زیات اغیز لري، یعنی که اوس په رښتینی ډول بیا ولس پورته سي، لکه په ځینو سیمو کې دا حرکتونه هم پیل شوي دي. زه سل په سلو کې دا اطمینان درکوم چې طالبان رونه به سولې پروسې ته غاړه ږدي، ځکه چې تاسو وګورئ په جګړه کې چې ولس همکاري ونه کړي، دوی ته په ټنځایونو کې ځای ورنه کړي، له دوی سره همکاري ونه سي، نو دوی بیا جګړه نشي کولی. د جګړې سیمې خو په دغو خلکو باندې ګرمې ساتل شوي دي. اکثره سیمو کې تاسو وسو ګورئ، په لرو پرتو سیمو کې داسې راپورونه دي تاسو اوریدلي دي چې په کورونو کې ځای ورکوي، ډوډۍ ورکوي حتی. نو ولس باید نوره دغه همکاري بنده کړي او په دوی باندې غږ وکړي چې طالب وروره موږ څلوېښت کاله جنګ وکړي، همداسې په نورو ورانکارو ډلو باندې باید غږ وکړي. موږ څلوېښت کاله ووزل شولو، هر ورځ قرباني ورکوو، د وینو سیلابونه روان دي. اخر دا تر کله راځي؟ نور د دې وخته چې بین الافغاني مذاکراتو باندې رامخ کې شو، د میز په سر باندې خبرې وکړو، هغه غوښتنه چې ته لرې هغه د میز په سر باید مطرح شي، نو بیا هغه وخت موږ کولی شو چې مګر طالبان به څومره ډاډمن شي چې د ولس غوښتنو ته به لبیک وایي. ښه بېلګه یادونه کولی شو وربند چې ټول ولس یې غواړي، ولې تر اوسه پورې لا هم؟ بالکل جناب تراک صاحب، د طالبانو نه اکثره وخت ولسونه ناهیل سوي دي، ځکه چې ولس چې کومه غوښتنه کړې ده تر ډېره بریده پورې دوی مثبت ځواب نه ده ورکړی. ولس اوس دا غواړي چې دا د وینو سیلابونه باید نور بند شي. بس ته چې موږ دا څلوېښت کاله په جګړه کې ولو، موږ هره ورځ قرباني ورکوو، نو دغه جواب ته دوی تر اوسه مثبت جواب نه ده ورکړی. نو د همدارنګه نور ډلې ټپلې دي چې جګړې ګرمه ساتلې، د هغوی مثبت جواب نه ده ورکړی. نو تر ډېره بریده پورې د ما په نظر باندې دوی مثبت جواب نه ده ورکړی. زمونږ هیله غوښتنه ده چې ولس ته راځئ رامخکې شئ، یا تاسو هم له همدې ولس نه جوړ یاست، یا او په دې ولس باندې نور زړه وسوځوئ، په دې ولس باندې نور رحم وکړئ. یعنی دغسې کوربه ترکه صاحب نه یې چې هغوی قرباني نه یې ورکړي. باور دی وسه اکثره وخت موږ سال ته پکتیکا کې په ځینو نور سیمو کې لرې پروتو سیمو ته ځو، دغسې کورنۍ نشته چې دوی خپل د کورنۍ غړی له لاس نه ورکړی.
ځینې شهیدان شوي، ځینې ټپیان شوي دي. همداسې په ټول افغانستان کې تاسو وګورئ، هره ورځ راپورونه ګورئ، د یوې کورنۍ اوه کسان په چاودنو کې وژل شوي دي، لس کسان هم دغه کابل کې تاسو ولیدل، د یوې کورنۍ یولس کسان، یعنی مکمله کورنۍ له منځه لاړه. نو طالبو اوس وخت دی نه ده چې موږ او تاسې نور هم د نورو هیوادونو یا د هغو ډلو ټپلو دپاره کار وکړو چې هغوی خپل هدفونه په موږ او تاسې پلي کوي، او دلته وژل کېږو جګړه کې قرباني ما زه ورته یو. نو که دلته په دولت کې دي او که هلته د ترکې صاحب ما ورته زیانمن کېږي، ولسونه زیانمن کېږي، ولسونه زیانمن کېږي. ولې تاسو یو ځل بیا غواړم هغه پوښتنه تکرار نه کړم، یعنې تاسو هم ویلې چې د ولس هڅې یووالی او انسجام د دې اوږدې جګړې د ختمولو لپاره ډېر اړین دی. د لویې جرګې یادونه مو وکړه، د تېرې لویې جرګې چې حکومت ته یې مشوره ورکړله، او دا خپله د هغو ولس د هڅو بېلګه وه چې د سولې د راتګ لپاره یې کول. ولې دا هڅې څومره شعوري دي، څومره ګټورې او څومره پر ځای دي، یعنی مشخصا د لویې جرګې په موضوع باندې؟ بلې جناب ترکه صاحب، د لویې جرګې په اړه به زه مشخص دومره وایم په لنډو کې چې په یو شمېر برخو کې ډېر زیات نیمګړتیاوې ستونزې ولې، ځکه چې یو خو دا وله چې دغه جرګه باید په تمامه نه ولسي سوې وله، او هغه کسان راغلي ول چې د ولس استازي ول. په دغه کې داسې کسان د موږ د معلوماتو په اساس باندې داسې کسان راغلي دي چې هغوی اکثره ولایتونو ته سفر نه شي کولای، نه دي ولایتونو هغه حال او ستونزې نه په مسالو کې داخلې دي. نو هغه چې مثلا په ګومل کې په لرې پرته سیمه کې پروت، هلته جګړې ځوروي، هلته دردېدلی ده، هغه د سولې په اهمیت پوهېږي. نو دغسې خلکو ته دغسې مغونه ده پکې ورکړل شوې ونډه، دغسې مثلا د کندهار، دغسې د نورو سیمو نه یوه نیمګړتیا. بله مهمه د دې هغه چې وله دا د امکاناتو برخه یې وله، چې په دې باندې زیات شمېر لګښت راغی، تقریبا $310 میلیونه افغانۍ په دې باندې مصرف شولې. نو په دومره پراخه کچه باندې مصارفاتو ته اړتیا نه وله. دا موږ کولای سو په ولایتونو کې د دې لپاره ښه طرحه دا وله چې په ولایتونو کې دوی والیانو ته هدایت کړی و چې په هر ولایت کې د کسان راوغوښتل سي، دوه درې ورځې د برنامه د همدې موضوع په اړه د ورسره مشورې ناستې وسي، بیا د په ټولو کې یو قطعنامه یا پریکړه لیک لیکل سوی او د هر ولایت نه د مرکز ته یو خو به موږ لګښت نه خلاصې ولو، دوم به دا موضوع ژر حل سوی وله. خو په ټولو کې زه بیا دا وایم چې د صلحې لپاره قرباني پکار ده. نو دغه حرکت یا دغه پایله د جرګې د موږ په نیک پال باندې نیسو، ځکه چې صلح د پاره چې هر څومره کار کېږي، که هغه ډېر عادي کار هم وي، که ډېر له نیمګړتیاو مشکلاتو نه ډک کار هم وي، خو ولسونه شخصا موږ په نیک پال یې نیسو، موږ هیله مند کوي چې خدای به موږ سولې ته ورسوي، ځکه چې همدا حرکتونه دي، همدا فعالیتونه دي چې یو ورځ به ورانکارې ډلې په زړونو کې رحم راولي، دوی به په دغه ولس باندې، دوی به په دغه خاوره باندې رحم کوي او سوله به راځي. تاسو خپله د لویې جرګې غړی واست، هغه څه چې نیمګړتیاوې هغه یو اړخ، ولې خپله هغه پریکړه چې مو کړې 300 زندانیان مو خوشي کړي، هغه پریکړه څنګه ارزوي، یعنی څومره ګټوره او څومره پر ځای، څومره د سولې پروسس سره مرسته وکړي؟ بالکل، د لویې جرګې رسمي غړیتوب ما نه درلودی، ولې د ځوانانو په برخه کې زه همکار وم له دوی سره. ما مخکې یادونه وکړله چې د صلحې لپاره که ډېر عادي کار هم وي او ډېر له مشکلاتو ډک کار هم واوسي، په هغه کې ستونزې هم واوسي، نیک پال باندې نیسو، ځکه چې د سولې برخه کې عادي ګامونه موږ لویو ګامونو ته رسوي، موږ لاسته راوړنو ته رسوي. دغه 400 زندانان په کار ول چې باید خوشې سوي، ځکه چې د طالب ورونو یوه بهانه دا وله چې تر څو چې 15,000 زندانان خوشې نه سي، موږ سوله نه کوو. موږ خپل افغاني زندانان کې، یعنی تاسو چې کومه پریکړه کولی په اصلاح تا خو هلته رسمي غړیتوب نه درلودل، ولې هلته واستئ؟ بله، هغه کسانو چې پریکړه یې وکړه، هغه 15,000 400 زندانیانو په تړاو باندې مشخصا، یعنی د هغوی لیست ورسره شریک سوای، دوی پیژندل چې دا څوک دي چې موږ یې په تړاو پریکړه کوو خوشې کوي. جناب ترکه صاحب، دا خپله یو ډول د ولس هغه غیر شعوري هڅې او د ولس له نه نه جناب ترک صاحب، ولس ډېر یو پاک زړه او ډېر مهربان استاد، خو د ولس له تاسو یو استفاده ونه سوه. د ما په باور باندې د استفادې موضوع بېله ده، زه په هغه باندې بحث کوم. ولس باور وکوي چې هلته موږ د دوی احساسات کتل، موږ دوی سره په ناستو په غونډو کې ولو، یعنی دا ولس دومره لوی زړه لري، دومره مهربانه ده، دومره صادقه ولس ده،
په جګړې کې هر ورځ وژل کیږي، د دوی تر مخ خپل بچیان شهیدان شوي دي، په وینو د وینو په سیلابونو کې هر ورځ دوی لت پت لیدلې دي. خو تاسې باور وکړئ، پرون چې مثلا د دوه درې ورځې د جرګې ولې دوی وویل چې موږ له ټولو هر څه تیریږو، له ټولو هر څه تیریږو. دوی که امتحاري کړی ویل، دوی که په نورو ورانکار ډلو کې مثلا برخه اخیستله، کسان یې روزل یا په نورو فعالیتونو کې دوی ونډه اخیستې وه، له دغو ټولو موږ ورته تیریږو. خو سوله غواړو، نور دغه جګړه بسته، نور د وینو سیلابونو بسته په دې هیواد کې. موږ نور نسو کولی، نور د دې زغم نه لرو چې مثلا هره ورځ موږ ووژل سو، هره ورځ موږ قرباني ورکو، هره ورځ د مامور وژاړي، هره ورځ مثلا دلته ایتمان راپاتې سي. نو په دې خاطر ولس بیا قرباني ورکړله، دې قربانۍ ته حاضر شول. خو حقیقت دا ده چې تاسو یادونه وکړله، رښتیا هم د دوی سره د شمیر یا هم د نومونو په شریکولو کې کوم څه نه دي شوي. په کار دا ول چې دوی سره باید ټول معلومات ډیټیل د دوی شریک سوی وو، چې دغه کسان څوک دي، په کومو برخو بریدونو کې دوی برخه اخیستې وله. ځکه ولسمشر خپله وایي چې دا ها کسانو چې ډیر سختو بریدونو کې دوی ونډه لرله او نیول شوي دي، او د دوی قیدونه هم ډیر زیات وو، یعنې دا د مال صلاحیت نه پورته وله، اعدام حکم وو، پیما نه شو کولی چې مثلا دوی زه خوشي کړم. نو د ولس لاستاو سره دغه لیست به شریک سوی وو. خو دا چې دې ته وکړی وه چې ولس به خپل تصمیم ونیسي، که دوی غوښتنه وکړله شاید دوی هغه لیست هم شریک کړی وو. خو ولس چې تاسو ته معلومه ده، مخکې ما یادونه وکړله، نور له جګړې ستړی ده، نور دردېدلی ده، خاص په دې خاطر باندې چې دلته سوله راسي او دلته نور دغه افغان وژنه، انسان وژنه پای ته ورسیږي. له لیست هم ورته تیر شول، د دوی له ورانکارو فعالیتونو بریدونو چې هر څومره سخت بریدونه کې دوی لاس درلودی، دا یې ټول ورته پرېښوله او په یو غږ باندې دا پرېکړه وکړل چې دا کسان باید خوشي شي. وعلیکم السلام، ستاسو غږ راځي، مهرباني خپل ځان نه معرفي کړئ او خپل نظر هم راسره شریک کړئ د وروستیو بریدونو او تاوتریخوالي د لوړېدو په تړه. زه احمد یم، قیمت ته مې اړیکه نیولې. مننه، خپل نظر هم راسره شریک کړئ. مسله خو دا ده چې د بندیانو خلاصول د خواخوږۍ خبرې نه وي، بلکې د ولس په منځ کې بیا په مشکل سره هېڅ مشکل نه لري. دلته نفوذ د یوه تیریګر او اجنبي قوت ته چې نه د ولس یو ځای کېدا غواړي او نه یې پرمختګ زغملی شي. او دا جرګه نو معاشي ځکه وه چې له مخکې خو تایید شوې وه، یعنې نه منلو ته پکې ځای نه و، هېڅ پیسې سره تقسیم شوې، تبلیغاتي هایې وشوه او دوای خیر وشوه، که نه حقوق العباد، جنګي جنایتونه، اخلاقي فساد او رزګونه تورونه چې کابل حکومت او د ارګ ویاندویانو د خارجي وزیر لپاره هغه سری کرښې وې، یا خو هغه دروغ وو او یا سخت مجبوریت. ډېره مننه. خیر، له مخکې یعنې مسله تاییده شوې وه. ډېره مننه. خیر، شکر مدن فخرزاده صاحب. یعنې تاسو په لومړیو کې مې یادونه وکړه، کله چې خلک کوم کسان چې پرېکړه یې کوله، په دې نه پوهېدو چې د چا د خوشي کولو پرېکړه کوو، په داسې حال کې چې حکومت خپله ویل په دې کې قاچاقبران شته، په دې کې د مخدره موادو قاچاقبران شته، او داسې کسان شته چې په اعدام باندې محکوم دي، په لویو بریدونو کې لاس لرونکي کسان شته. یعنې په دې کې شک نه چې د ولس انسجام و سر راټول شو، ولې د ولس دا ډول کورکورانه او ړندې پرېکړې چې کله 2300 کسان په یو ځای کې سره کینی او بغیر له دې چې د یوې مسلې په ارتباط باندې ځان ته معلومات راټولوي او ځان د ځان قینت حاصلوي، داسې یو ډول ړنده پرېکړه کوي. یعنې د ولس دغه ډول هڅې او دا ډول حرکتونه موږ څومره په یو ښه لوري بولی سي؟ بل جناب ترکه صاحب، یو څه چې باید واضح شي او دا ولسونه هم باید پوه سي، ړنده پرېکړه او یا هم دغسې یو پرېکړه چې دا خلک په څه نه و خبر، داسې هم نه ده. یوازې او یوازې دا کسان د لیست د نومونو سره ستونزه وله، د دې لپاره چې سوله د سول د راتګ لپاره دا هر څه دا پرېکړه وکړه، ولې دا تضمین شته چې له دې سره به وضعیت په یو ښه لوري ځي؟ په داسې حال کې چې د جرګې نه را وروسته موږ نن په بریدونو باندې غږېږو چې د تاوتریخوالي کچه لوړه سي. بلې، دا د تضمین لومړنۍ غوښتنه د همدغې جرګې والا، دغه ویره همدې جرګې هم درلودله، یعنې ولسونو د همدې جرګې ګډونوالو یوه غوښتنه چې په مادو کې
هم ذکر ده په مادو کې لبره مرغه چې هغه ذکر شوی نه یعنی په لومړي کې څه ویل کېدل چې بندیان به د ملي او نړیوال تضمین په موجودیت کې خوشکي ولی پرونه موږ په همدې موضوع باندې بحث وکړو په دوم ماده کې یوازې او یوازې دومره راغلی چې دا جرګه د څلور سوه زندانیانو خوشي کېدل تاییدوي همدومره یوازې ذکر شوي په هغه تضمین یوازې په همدې برخه کې ده چې د افغانستان اسلامي جمهوري دولت به څارنه کوي چې دا بیرته جګړې میدان او ډګر ته ورونه ګرځي د ولسونو یوه غوښتنه دا وله چې دغه کسان چې خلاصیږي دا باید تضمین واخلي او د جګړو لیکو ته لاړ نه شي دا یو لوی کار ده وکتل شي دوام ورانکاری فعالیتونو کې خو همدغه کسان وو مثلا د جګړې په ډګر کې خو همدا کسان وو له دې نو لوی تضمین څه کېدلی شي دوام تاسې وګورئ په واضح توګه دوی دا یادونه وکړله چې دغه څلور سوه زندانان یا هم څلور زره شپږ سوه کسان چې خلاص شوي دي دا خاص او خاص په دې خاطر خلاصل شوي دي چې دلته د سولې مذاکرات بین الافغاني مذاکرات پیل کیږي یو څه چې موږ هغه د حکومت په دې کې موږ زه پوهیږم چې د دوی بیچارهګانو هم وس نه پکې درلود هغه دا و چې لومړنۍ مذاکرات چې کله پیل شول طالبانو مستقیم د امریکا سره پیل کړل دوی تړون هم د امریکانو سره و نو امریکانو سره د دوی په هغه موادو کې یو ماده دا وه چې باید پنځه زره زندانیان زموږ خوشې شي خو دا چې دلته اوس حکومت د پارتنرشپ یا هم د همکارۍ ګډ برخه ده نو بل دا د ولسونو غبرګون ته چې ولس ویلي وو چې موږ په هره بیه باندې سوله هر غواړو هره قرباني ورکوو خو چې دا د وینو سیلابونو بند شي همدې ته په کتو باندې افغان دولت دا تصمیم ونیو چې دغه فیصله باید ولس ته ورکړي د ولس خلکو ته یې ورکړي او د نیکه مرغه ولس هم هغه ده ما مخکې یادونه وکړله چې د خپل صداقت او مهرباني له وجې دغه څلور سوه زندانان هم پرېکړه یې وکړه چې باید دا خوشې شي او نن او سبا کې شاید دغه کسان خوشې هم شي یو مخکې ورور یادونه وکړله چې جرګه ته ډېره نمایشي وله زه فکر کوم چې داسې به هم نه یي چې موږ وایو چې بس دا جرګه یوازې د یو ټیم پورې مربوط وله یا هم یوازې اشرف غنی او مخکې له مخکې دغه ټول کارونه پلان شوي ول په زه د داخل په جرګې کې وم دا فعالیتونه هر شی موږ لیدل تر نظارت لاندې وو نه دولتي چارواکي دوی ته دا مشوره ورکړې چې تاسې راسې د کار داسې وکړئ خپل هم دا خلک ول په کمیټو باندې توضیح شوي ول سره تقریبا نږدې پنځوس نه څلوېښت کمیټې ولې په هره کمیټه کې په دې باندې بحث وسو تقریبا پنځه شپږ پوښتنې هرې کمیټې ته وړاندې سوې بیا دوی خپلې مشورې نظرونه کول چې څنګه باید دغه بندیانو په اړه تصمیم ونیسو په ټوله کې راتلونکي بین الافغاني مذاکرات چې پیل کیږي په روان هفته یا وروسته د دغه دپاره کوم چوکاټ باید جوړ کوم غوښتنې نظرونه باید شریک شي په طرحه کې نو تر ډېره بریده پورې ولس خپل رغنده رو پکې رالوبولی و دوی نظرونه وړاندې کړي وو دوی مشورې وکولې او د دوی د مشورو په نتیجه کې له درې ورځو وروسته هغه د تاسې سره پرېکړه لیک شته د رسنیو سره شریک شو دا حکومت سره شریک شو چې دا یو ډېر واضح جامع او ټولنیز ټولو موضوعاتو ټولو خواو ته پکې یادونه سوي مسایل پکې شامل دي د رسنیو په واک کې ورکوي زه یو څه یادونه کوم بیا تاسې پوښتنې ته به راشو افغان حکومت او ولسونه مسؤلیت هم ده او باید هم چې په دغه پروسه کې تر خپل مسؤلیت پورې په هره برخه کې رغنده رول ولوبوي دا کار که حکومت کوي هم دا په نیک پال نیسو دا کار که ولس کوي هم موږ یې په نیک پال نیسو ځکه چې دلته دا خلک دا ولسونه له جګړې نور ستړي دي یعنی که حکومت لوی جرګه راغواړي دا کومه بده خبره نه ده د صلح لپاره ده د جګړې دوام لپاره خو نه ده د وژنې د دوام د خلکو د وژلو دوام خاطر خو نه ده او کله سازي هم تاسو خبره قط کم تاسو ویل چې امدا جرګې راغوښتل او د دې زندانیانو خلاصول د دې لپاره نه ده چې جګړه دوام کړي خو د دې تضمین هم نشته چې له دې سره باتمن سوله راځي تاسو لومړی کې تیارونه وکړه چې له هغوی نه یو تضمین اخیستل سوی دغه کسان چې هغوی خوشي کېږي بیا به د جګړې لوبه نه ځي یوازې هغوی ته یو خط ورکول کېږي هماغه خط سره امکان نه لري چې بیا هغه د جګړې په لیکو کې هماغه ختم به بله جناب تراکه صاحب د موږ یو اندېښنه ویره هم همدا وله چې باید قوي تضمین موږ ولرو داسې یو تضمین چې که پنځه زره زندانیان خوشي کېږي یا په راتلونکي نور کسان خوشي کېږي حد اقل موږ د سولې سرکونه وګورو که تلپاتې سوله نه یې حد اقل د یو څو میاشتو اوربند وګورو ولې زما د معلوماتو په اساس باندې چې طالبانو د امریکانو سره چې کوم تړون کړی ده
کوم شرطونه چې راکړه کلی کلی چې 15 زندانان به خوشی کیږي د دوی فعالیتونه به کمیږي مثلا د جګړې ته نه زیدي بین الافغاني مذاکرات شروع کوي چې دغه د دوی ویاند هم په قطر کې چې کوم د طالبانو هغه یادونه کړې ده چې موږ پر نږدې راتلونکي کې بین الافغاني مذاکرات باندې بحث کوو په دې پروسه کې به برخه اخلو ترمن فخر زار صاحب قدرمن دونکو د نن خبره تر همدې ځای وتر بیا کې وخت کې چاره